حامدا ومصليا ومسلما وبعد. د اسلامي نظام قدرمنو محترمو مشرانو او چلونکو او د تیر امتحاني دور او مقدس جهاد اتلانو، السلام علیکم ورحمة الله. د اسلامي نظام د پاره موږ درې اولویات په نظر کې ولرو. لومړی موږ یوه لایحه عمل یا حکومتي نظامنامه یا په نن معاصره اصطلاح کې اساسي قانون مدون ولرو. د هغه دپاره ماهر اشخاص هم په شرعي علومو کې هم په عصري علومو و فنونو کې د هغه د تدوین او تسوید دپاره مسودې جوړولو دپاره وګمارل شي. دوهم د راتلونکي نسل دپاره د هغو د ښې روزنې او د ښې تربیې دپاره یو جامع مکمل اسلامي واحد نصاب ولرو، تعلیمي نصاب چې تر 12مه صنفه پورې کوم کسان د موږ په دغه اعدادي مرحله کې تیاریږي او تربیه کیږي، هغه په راتلونکي کې د هر تخصص دپاره مستعد یې، اماده یې، او تر 12مه صنفه پورې د موږ فارغان هغه د هر کار کولو دپاره استعداد ولري. که یو څوک د مسجد خطابت غواړي، خطابت کولای شي، امامت کولای شي. که یو څوک په یو لیسه و مدرسه کې تدریس کوي، تدریس کولای شي. له شرعیاتو شرعیات لوستی شي، له تاریخه تاریخ لوستی شي، له جغرافیې جغرافیه لوستلی شي، له ساینسه په ساینس کې مهارت لري، د عصري علومو مهارت هم ولري. په همهغه اندازه لکه څرنګه چې په شرعي علومو کې مهارت او تیاری لري. نو پس له هغه څخه او هغه کس که له 12مه صنفه فارغ وي، کمپیوټر یې هم زده وي او په یو دفتر کې هم کار کولای شي، رسمي شهادتنامه هم ولري او نور دا تفکیک په مابین د لیسې او د مدرسې کې ختم شي. له 12مه په راتلونکې مرحله کې چې د تخصص او د مهارت مراحل دي، په هغو کې د هغو د ذوقو مطابق چې هرې شعبې ته یې ځان کاندیداوو او په هغه کې هغه استعداد هم موجود وي او هغه دپاره امادګي هم لري. او دریم موږ باید یوه اسلامي مقتدره نظارتي شورا ولرو، هم د هر فن د خبیرو او ماهرو کسانو تشکیل څخه چې هغه د حکومت د کړو وړو، د وزارتونو، د اداري واحدونو کړو وړو هم څاري او هم د دنیا په معاصر دور کې له پارلمانونو سره معادلي، له سناو سره معادلي. موږ نور بیا دې ته ضرورت ونه لرو چې موږ د پارلمان دپاره ځان ته ډلګۍ ولرو، جماعت ولرو او د سنا دپاره ځان ته خلک ولرو. همدغه شورا هم حل و عقد وي، هم نظارتي وي، هم پارلمان وي، هم سنا وي. نو دا درې اولویات دي. که د مشرانو ذهن ته رسیږي او دا صحیح بولي، څه نقصان نه ورته کې ښکارېږي، نو خدای تعالی دې وکړي چې موږ دغو دریو سره مقاصدو ته ورسیږو. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين.